د زاهدینو صبر داده چې کم چاته الله تعالی د زهد زندگی ورکړي، نو بیا چې کله پر هغې باندې مصیبت رالی، مشکل رالی، هغې به په دې مصیبت او مشکل باندې خپل رضا ښکاره کوي، او د دې مصیبت او د دې مشکل حل به د الله تعالی څه سوا د بل چا څه نه غواړي. د هغې به دا عقیده یي چې دې مصیبت کې الله تعالی زما دپاره نفع او ګټه ایښې ده. دا غیبه دا عقیده ای چې دا مصیبت الله تعالی زما د دنیا او د آخرتونو د عزت ذریعه جوړه کړې ده، او د دې مصیبت او د دې مشکل په ذریعه سره به الله تعالی په دنیا او آخرت کې ماته نجات او خلاصون راکوي. او دا غیبه دا عقیده ای چې دا مصیبتونه، دا مشقتونه، دا تکلیفونه دا په ټولو امت کې د الله پر مقربو بندگانو انبیاو باندې در چې هر چا ډېر راغلي دي. حضرت جنید بغدادی رحمه الله ویل چې کله دنیا کې پر انسان باندې مصیبت راسي، نو دا د عارفینو خلقو د پاره یو قسم سراغی، او د تائبینو خلقو د پاره یو قسم بیداری، او د عامو مسلمانانو د اصلاح ذریعی، او د غافلینو خلقو د پاره د نجات او د هلاکت ذریعی. حضرت جنید بغدادی رحمه الله هم دا ویل چې کم څوک په دنیا کې د ایمان خوند ګوري، چې ایمان کې څومره حلاوت او خوشواله دی، د ایمان حلاوت او خوشواله انسان ته هلته معلومیږي چې پر انسان باندې الله تعالی ستړی او تکلیف او مصیبت کښېږدي، دی د دې ستړی او تکلیف او مصیبت په مقابل کې د الله تعالی په راضیتوب باندې خوشحاله سي، د الله سه ځان راضي وګرځي، او پر دې ستړی او مصیبت باندې الله صبر ورکړي. نو دې وخت کې بیا د تور معلومیږي چې ایمان کې څومره حلاوت دی، څومره خوند دی. لکه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک دی، که چیرې پر انسان باندې د یوې شپې بیماری تیره سي، او دی پر هغه بیماری باندې صبر وکړي، چې کله سهار سے الله تعالی د ګناه او سدا سے صفا کی کيوم ولدت امه، لکه په دې شپه کې چې دی د مور پیدا شوی دی، او چې کله یو سړی د مور پیدا سي د هغې په عمل نامه کې ګناه نه وي، نو بیا خو دې شپه باندې د صبر په ذریعه سره الله تعالی د ده د زندګۍ ټول ګناهونه ور ختم کړي. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ویل چې کله پر تاسو باندې بیماری راسي، پر هغې باندې صبر کوئ، او زاهدین خلق هغه دی هغه د دې بیماری د جوړوالي تمنا بیا نه کوي چې کاشکې الله ماته صحت راکړي. حضرت ضحاک رحمه الله دی امت کې ډېر عجیب انسان تیر سو، هغې به ویل چې کله پر یو بنده باندې څلوېښت ورځې تیرې سي، او په څلوېښت ورځو کې یوه شپه دی په بیماری کې تیره نه کړي، او څلوېښت ورځې پر ده باندې په سلامتیا کې تیرې سي، نو زموږ امت کې الله تعالی د هغې بنده په زندگی کې خیر او نیکی نه دی ایښی. خیر او نیکی د هغه چا په زندگی کې چې پر هغې باندې تکلیف راځي، پر هغې باندې مصیبت او ستړیا راځي. او حضرت معاذ بن جبل رضی الله عنه یو روایت ته پیغمبر علیه السلام سره نقل کی چې کله پر انسان باندې بیماری او ناجوړي راسي، نو الله تعالی یو فرشته ورته راسي د هغې چپه اړخ ته کښېني، نو هغه فرشتې ته الله تعالی وایي چې اوس د ده د ګناهونو لشت ختم کا، د ده ګناهونه بیا نه لیکل کیږي. په دې ناجوړي کې که د ده هر قسم ګناه وسي، فرشتې هغه د ده عملنامې ته نور شو کوي، او دویمه فرشته راسي هغه د ده وراسته اړخ ته کښېني، هغې ته وایي چې ده د صحت او د جوړوالي په وخت کې څومره ښه عمل کوي، او اوس یې د ناجوړۍ په وجه باندې نه سي کولی، بس مسلسل هغه عمل په عملنامه کې ولیکه، او داسې شماره لکه دی چې اوس هم په هغه عمل باندې اخته یي. یو بل حدیث کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې کله لکه تیره جمعه کې ما ویلي چې کله یو سړی ناجوړه سي، نو الله تعالی د هغې د معلوماتو دپاره دوې فرشتې راوستي. هغه فرشتې الله تعالی ته د ده د ناجوړۍ رپورټ او حالات پیشوي، ورنه الله تعالی په هر څه باندې آګاه او خبر دی، صرف الله خپل نظام داسې جوړ کړی دی چې کله هغه فرشتې الله تعالی ته فیس الله تعالی د دې بنده معلومات کوي، زما بنده د ناجوړۍ په حالت کې څه ویل، کله کله هغه فرشتې ورته وایي ستا بنده الحمدلله وایي، پر دې ناجوړۍ باندې ستا حمد ادا کوي. الله تعالی ورته وایي تاسو پر ما باندې گواه اوسئ، که په دې ناجوړۍ کې پر دې بنده باندې مرګ رالی، زه به داسې لنډه لار د جنت ورته برابر کړم چې هیچ چاته به نه وي برابره، او که د دې ناجوړۍ سه ده ته صحت ورکول سو، بیا به پر بدن باندې داسې بهترین غوښه پیدا کوم چې د ناجوړۍ سه مخکې داسې غوښه نه وه، او بیا به په رګونو کې داسې صالحه او نیکه وینه پیدا کوم چې د دې ناجوړۍ سه مخکې د ده په رګونو کې دا شان وینه نه وه. ځکه د زاهدینو صبر دا دی چې پر هغې باندې کله مشقت او مشکل راسي، نو هغې په هغه مشقت او مشکل باندې رضا ښکاره کړي، او خپل مشقت او خپل مشکلات د خپل رب سه سوا بل چاته نه